بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مونږ راغلیو پنڈے تا او یو داسې الیکشن دپار راغلیو چې هغه د پښتون د آواز دپاره بالخصوص د باجوړ د پښتنو دپاره د حق آواز اوچتولو دپاره دا الیکشن کیږي. پښتنو ته ډیر مسائل راغلیو چې کله اپریشن کېږي دا اپریشنو دوران کې خو بالخصوص د باجوړ خلق د دې نه ډیر متاثره شو. دا باجوڑ خلق کاروبار تاجران دی او دا دا هنر دی ډیر مینه سره کوي په ټول ملک کې. دا دین علاوه په ټوله دنیا کې هم د دې خپل سیټ اپ دی او غخور دی چې د پاکستان زر مبادله ذخایرو کې د دې د پیسو اضافه یو اهم کردار ادا کوي. د دې حوالی سر دی ته مختلف مسائل د تیرو اتو لسو کالونه مختلف اوقاتو کې رال خچون کې د دې تنظیم ترننا پورے چکم منتخب و اگی آغشان کردار ادا نہ کا ددے دا پارا دیخ پل محنت جاری و ساتا او د باجوڑ خلق و خپل آواز پخپل اوچت کو نن ددے حق لے حوالے سرا دی دوبارہ دا الیکشن اعلان کو او پا 20 مارچ ماندے با دا الیکشن منعقد کی گی. دے وقت کی مونگ اتفاق گروپ سرا ناسیو چی داغی نامزد صدر فضل الرحمان صاحب او جنرل سیکرٹری حیدر خان دا مونگ سرا موجود دی. منگ بعد دینا دے حوالے سرا تپوسنا کو فضل الرحمان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو دا الیکشن ضرورت ولے محسوس کرو چھ سے ضرورت تیرا دے چھ آلریڈی یو سیٹ اپ موجود ہو؟ سیٹ اپ موجود نہ وہ الیکشن نہ بغیر زمنگ دا مسئلے حل نہ ہو. کم قوم چھ مشر نہیں نہ قوم ہم خوب اس طریقے نہیں شکا ولے دا غم مخ کی بول دیر مشکل دی کم قوم چھ مشرانی بس وہ تو اس مشکلات نہیں نو من الیکشن بس داس یو چې زمون ټول قوم غوښتل تاجرانو غوښتل چې الیکشن دی وشو پاغه زما زور او پاغه زما کوشش وو چې الیکشن کو او زمون مخه ته مشران راشه د قوم خدمت په اسانه سره. حضرمان مې مونږ چې کوم معلومات وکړل کوم انټرویو غانې مونږ مختلف وکړې نو دی وخت کې د باجوړ قوم چې کوم پر پنډې او اسلام آباد کې موجود دی نو هغه پتا سمان دی د انده اعتماد اظهار کړي او دا اغه اعتماد وجہ دا بیانی چې ستاسو ایماندار او ستاسو شخصیت کې هیڅ قسم څه سوله نشتا څه فرق نشتا او مخالف گروپ چې کم دی اغه الریډی د مخ کې نه دوه پیرې د صدر د پاره منتخب شي دا مونږ از مو کړی دي. تاسو د دې حواله سر سو آئے چې ردی په امیدونو به تاسو پورا ورسې ان شاء الله د امید نه کوزو منتخب نو ما امر دے قوم خدمت کرے دے ان شاء اللہ داغی خدمت پہ وجہ بانے ان شاء اللہ قوم پہ سلق ازما پاک کے او تیر شبی چکم انو او لکا ما تا دیر غٹ دکھ دے دیر غٹ پریشانی دا لکا خدمت نہ دے شوے دا قوم دیر پریشان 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 حالات سا زمانگ سر دیر غٹ وسائل دی زمانگ مشر نو نو ان شاء اللہ زما امید دے زما نیت دے زما دا ٹیم چکم دے نو ان شاء اللہ زو امید ساتم چ منگ با دے قوم یو مشکلات دے اللہ نراولی او چھ مشکلات پاگی کے بمن مکمل حساب مم سرا حیدر خان موجود دے جدا دے اتفاق گروپ جنرل سیکرٹری دے جنرل سیکرٹری چون کے ڈیری ذمہ داری دا صدرم ٹولی ذمہ داری تقریبا اغت پا حوالے کی تا سر دل اثر سوا ہے چ دبا جوڑ دے تاجرانو حق کے بتا سو آواز اونچا توے ددی ددی سے قسم مسائل دی چیا بتا سو حل کوے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیرا مہربانی منگا تا دا صدر صاحب نہ سوال ہو چل کا استا سو مشر وہ لگا تا سو ولی دا محسوس کر چی الیکشن دی وشی ٹک دا لگا دا مشر وہ خو لگا دو لسکالا دل لسکالا مخ کے مشرانو بے پکشرانو بانے چازان نہ دے پیا کڑے منگا دا غریب آواز عجیب الرحمان صاحب نور مشران زمنگ دا باجوڑ کمیٹائی والا کم منگ مشران دی منگ پا متفق دا پیسلا وکڑا چی بسو دیو ریڑے والا دیو کوٹبار والا لکا دا زمنگ پا دل کے شامل دی چی منگا دا خدمت کو دا موقع منگ لراشی دو کالی درے کالی منگ دا خدمت دا قام وکو پلیرامان صاحب ہم شکر دا خدمت کئی جوان دے او زما د خپل لګه دا یو جذبه و ان شاء الله تعالی چې دا د قسم کمه به جان پوت کې بنه راځي. حجی صاحب قوم ته سا اپیل کوي د باجوړ قوم ته تاجرانو ته په 20 تاریخ الیکشن نه تاسو سا اپیل کوي چې راشی په 20 تاریخ او چونکه اسلام آباد کې دی پنڈے کې دی نو چې دا 3500 ممبر دی یا
درینیم زره دی یا سلور زره دی چې د دې موجودګی ضروری ده او راشي خپل کم کمپین ساتي جا او جی بالکل زما ټول تاجران ته د فیل د چغو مکمل په الیکشن کې حصہ واخلي او یو ګوټم پاتې نشي او په الیکشن کې حصہ واخلي او د خپل جذبات او د خپل خیالات او اسارو کې او وټلا خامخارش نو او بل فور امن دی راشي او د فور امن اظهار دی وکي منګه ان شاء الله د یو انجمن تاجران باجوړ قوم اتحاد یو څنګه یو رونی او د باجوړ د خدمت د فار راوتی استو او ان شاء الله چې په جذب بالکل دا غو کوشش داده چې راضی به یو ګډ بم نه فاتي کیږي ټول ګډ به فول کیږي ان شاء الله مانن دا غو جذبات او کاته دا غو خیالات او کاته نو ډیر غټ جذبات هغه وزکای او راضی به ان شاء الله ټول به الیکشن کې ایساخلی ډیر مننه حاجی صاحب د دې مطالبه دا ده چې موږ د باجوړ د پاره او تاجرانو د پاره आवाज اوچتو چې کم فند دی چې دا غي په ځای استعمال وشي او مونږ د دې قوم خدمت فی سبیل الله د الله د پاره وکړو کدی کې چونکه دا ټول مسافر دی باجوړ کلی بیا دې کې د غم خاده تلل راتلل ډیر ډیر مسائل مختلف خلکو ته دا جی صاحب او د حیدر خان دا عزم دی چې مونږ به د دې خپل قوم خدمت بالکل داسې کو لکه چې خپل ځان لا څنګه منډه وخو د کشان منډه به مونږ د خپل ټول قوم لا ټول باجوړ لا وخو حجی صاحب د دې باره کې تاسو یره چې د خپل ځان منډه خو خپل ځان لدا کوم د قوم منډه وو نو ان شاء الله د دنیا او د اخرت دوه خوشاله نه پکې دي نو په دنیا کې به مراته خوشاله نه ملو شي او قوم بنا نه خوشاله شي او د مرن وروسته به ان شاء الله دا خوشاله نه مونږ ته چې قوم به مونږ ته دعاګانې کوي نو مونږ دا جذبات لرو چې مونږ د قوم خدمت وکړو او په دل کې په باجوړ کې او ان شاء الله هیڅ مشکلات به نه هیڅ پریشانی به نه او زما پوره امید ده د الله نه چې کم مشرانو د قوم خدمت کړي الله دا غو مدد کړي زموږ سره د الله مدد موجود دی جی صاحب جذبات ادا کا باجوړ قوم په باجوړ کې د اسلام آباد کې دی پنډه کې دی د پاکستان هر حصہ کې دی یار دنیا په هر حصہ کې دی زما م کوشش دی چې مونږ بر دی هر ځای خپل ځان رسو ردی آواز به اوچتو او په هر مقام په هر ځای باندې به مونږ دی که الیکشن یې او که نه وي حاجی صاحب خپل خدمت کړی دی او که منتخب شن د هغې نه پسې جذبه دا ده په سلام ډیره ډیره مړه.